بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لنا ني فيديو د عمري د انا اقول طريقة مسنون طريقة غبا خايو دي فيديو كو زمونغا مقصد او غرض داده چې ډیر مرګري داسې راشي او غیتا د عمري طریقه نویز ده نو بس بیا سوک څنګه کی نو دا یو ویډیو مختصر شاندې جوړو ان شاء الله تعالی او په دې کې به د عمري د ادا کولو مسنون طریقه خایو. مونږ خو طائف کې اوسېږو نو مونږ د طائف نه راغلو او اوس دا د میقات دی دلته به ان شاء الله مونږ دوه رکعته کوو او دلته چې کله انسان راشي څوک چې عمره کول غواړي نو دلته به اول غسل وکړي او بیا احرام به واچوي او بیا به دلته په دې مسجد کې لاندې دوه رکعته وکړي. اوس دې میقات نه دي تلبیه شروع کړي، تلبیه به شروع کړي حتی چې مسجد حرام ته ورسي. دا اوس مونږ لاندې راکوز شو، دا میقات دی او دا د میقات مسجد دی. دلته به انشاءالله کوم ملګري چې طائف نه راځي پښتني یا اردو والا ویډیو به انشاءالله را روان ځل کوو. نو دلته به دې مسجد کې دوه رکعته وکړي او د چې دوه رکعته وکړو د هغې نه بعد به السلام علیکم ورحمۃ اللہ د هغې نه بعد به بیا تلبیه سټارټ کړي. دې ځینه به بیا تلبیه وایي لبیک اللهم لبیک لبیک لا شریک لک لبیک ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک اللهم لبیک عمره لبیک اللهم لبیک لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. الحمد لله مونږ حرام ته را دننه شو، مطاف ته ور روان یو، مخامخ ته شته کعبه ښکاري. الله اکبر حرم ترور رسیدو او بیت الله شریف مطاف ترور رسیدو. دلته با شي سنگ راشي نو اول بدا خپل لاس خالی کوي کوله او دغه چې کوم دی دا مخامخ چې تاسو ښکاري دا رکن یمانی دی او هغه چې کوم دی دا شین دی ټول دی کل لګي دی تا لګ را مخ ته ټوډا ساګه و جاو دا شین دی ټونه چې لګی دی دی ته مخامخ بالکل حجر اسود دی دی ته مخامخ حجر اسود دی. نو زمونږ طواف به د حجر اسود نه شروع کیږي. کله چې طواف شروع کوي نو دا دعا به وایي اللهم ایمانا بک وتصدیقا بکتابک ووفاء بعهدک واتباعا لسنت نبیک. کله چې طواف شروع کوي نو دا دعا به وایي. اوس انشاءالله مونږ دننه ځو او طواف شروع کوو د هغه ځینه دغه الله اکبر چې لیکل شوی دی برا د حجر اسود دی ته به داسې ودرېږي او بسم الله الله اکبر به ووایي او د دې ځینه به زمونږ طواف شروع بوري بیګ اوپر دی. که چېرته مونږ ته فرصت ملاویږي او ازدحام رش نه وي نو که دا ښکل کړي نو یو مسنون طریقه ده، سنت طریقه ده. او که رش وي ازدحام وي نو بیا چاله تکلیف مه ورکوئ، د دې ښکلول په کې بیا نشته. دغه رکن یماني دی د باب ملک عبدالعزیز ته بالکل مخامخ دغه رکن یماني دی. دلته چې کله تاسو راورسئ نو دلته به دا دعا وایي ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. دا دعا به وایي تر څو چې تاسو د حجر اسود ته راورسئ. چې دلته راورسئ بیا هماغه طریقې سره بسم الله الله اکبر وایي. دا حکیم دی او دا د کعبې حصه ده. دلته چې دوه رکعته وکړي نو تاسو چې کعبې کې د دننه لمونځ وکړو. دا ځای چې کوم دی د حجر اسود نه واخله تر دیزې پورې، دا دیز نه واخله تر دیزې پورې، دیزې ته
ملتزموي. النبي عليه الصلاة والسلام فرمي كم كس دلت دعاء وقتا رب العالمين بدع غد عاقب لي فحجر يسود نواخلة ترديج بوري ديت ملتزموي دلت دعاء قبل لي كم مرقري دلت راشين وبايت ترديج تزان دورة سي دا مقام إبراهيم ده ديكي دا إبراهيم عليه الصلاة والسلام دا خكون شانونا جور دي كم شاغي كعبة بيت الله شريف جورولو أو بكم كاني ولارو أو أغا الله رب العالمين أقبل مرسل تكرا صلى مبارك على النبينا ورسوله و تدي خلول دا النبي صلى الله عليه وسلم نا ثابت ندي دا خلق ورقسيزان مجي خلية دا خلق ورقسيزان مجي دا خلق ورقسيزان مجي دا بدعات ده او يونا روا كار ده دا ثابت ندي النبي صلى الله عليه وسلم الحمد لله زمغا طواف ختم شو وشكر اموال دينا بعد شكم ده بيابا دا مقام ابراهيم نرستو تاسو راشي مقام ابراهيم دا شاط مقام ابراهيم ده دين رستو بدو ركات كوش ركات كيبا هم سورة كافرون ويو سورة الكافرون او دين ركات كيبا سورة الاخلاص ويو بعد اخينا بعد نبي صلى الله عليه وسلم دعاء كده دا بزمزم سكلي وبصري اولي دي ان شاء الله من اوس بركاتكم يا مخي ان شاء الله بها صفا ومروه تجو ان شاء الله دلت بعد تاسو بركاتكم ودا خذو زيد او اقوى كم دي لا بورش کچر د مقام ابراهيم نرستو زيني اوس دي مطاف کې ډېر زیات راشته دلتا اوس دا د موز زيده خو زيني شته نو که زيني نو بیا چې چرته موږ اوس دا خلک لار کې ولاړ دي نو دا خلکو له تکلیف ورکول دي کنه دغه لار سیده صفا مروه ته تللې ده دلتا لاندې زمزم اوبو کولرې لګې دي نو دغه زمزم اونه به اوبه راواخلې او بس کوي په سر به واړوئ مخ باندې مخ به پرېوینځئ زم اوبه په مخ باندې واړوئ په سر باندې به واړوئ او بیا د هغې نه بعد به زمونږ صفا او مروه شروع کېږي انشاءالله أبدأ بما بدأ الله به يا غير بعد بدأ دعاء الله أكبر الله أكبر الله أكبر تريزن لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده أنجز وعده ونصر عبده وهزم الأحزاب وحده بیا به دعا وکي دا خپل څه ضرورت دي چاته دعا کوي هغه به وکي بیا به دا دعا ووایي بیا به خپل دعا وکي بیا به دا دعا ووایي او بیا به خپل دعا وکي هغې نه بعد به بیا روان شي مروه ته اوس دا مونږ صفا نه لاړو دا صفا ګر دی اوس روان شو مروه دغه ځینې چې کوم دي دا شنونې غرونه په دې طرف باندې او په هغې طرف باندې او په دې مینځ کې چې کوم د ګاډو د موټرسایکلو هغه واړه شانتي مشین دغه شانتي لږ چیرې شانتي هغې دپاره هم لګېدي نو دوی درې واړو ته لګېدي دغه شنې نېټونه دغه شنې نېټونه چې کله راورسي نو په دې کې به تاسو منډه وهئ هر چې زنانه دي نو هغې به منډه نه وایي هغې به روغ ځي لیکن ډېرې ښځې منډې وي ښځې به منډې نه وایي صرف به سړي منډه وایي سره بورش کم ځی کولی نیټ ختمی بس نیټ ختم شو بیا خپله واپس سلو روان شي صفانه را روانو مروه ته راورسېدو
اشرم دي درمیان کې چې کوم سکول غواړي هغه ټول هم په تفصیل سره وي یو بل ویډیو به ان شاء الله جوړو په تفصیل سره چې دیږي پورې په کومه دعاوې بیا په کومه دعاوې دا اوس یو مختصر شاندې ویډیو جوړو بس صرف پکې طریقه مطلوب ده او طریقه پکې ښودل زما غرض او مقصد دی بل مې پکې څه غرض او مقصد نه دی هغه دې دپاره چې ډېر خلک غلط طریقه کوي او دلته چې څوک راشي یو ځل عمره وکړي نو هغه ورته باید غلط غلط طریقه ښیي چې داسې وکړو داسې وکړو ستا عمره نه کېږي که داسې دې ونکړو داسې دې ونکړو دم در باندې واجب شو دا او هغه لازم شو نو الغرض خبره دا ده چې دې کې صرف زما طریقه مقصود دی او غرض دی مروه ته روختو الحمد لله دلته به چې روخېږي قبلې ته به مخامخ شي هغه دلته کعبه بالکل مخامخ ده دلته نظر نه راځي دلته نخکر بیا به هغه دعا ویې الله اكبر الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا اله الا الله وحده انجز وعده ونصر عبده وهزم الاحزاب وحده دغه دعاوي او دهغين بعد ببيع خبل ضرورتي سو حاجاتي كل جات دعاء كولي امور الثالثه جات دعاء كولي اغبوكي بيا بدا دعاوي بيا با خبل صحاجاتي يا سي اغبوكي او بيا بدا دعاوي دريزل دا دعاء دا او بدرميان كي خبل حاجات وضرورياتا غبي شكوكي صفانة جي مروة تراشي ندا يو چكر شو بيا دا مروة جي وقص صفاة تلاشي ندا دوهم چكر شو بیا چې هغه ځینې راشي درېیم چکر داسې نه ده چې د صفا نه مروه ده بیا مروه نه صفا ته لاړ شي نو یو چکر شو داسې نه ده صفا نه مروه ته یو چکر بیا مروه نه صفا ته بل چکر دو چکر وشو داسې نو اوس زمونږ یو چکر وشو او په دویم چکر باندې انشاءالله روان یو موقت طریقه ده هغه چې کوم ځای کې شنه نجونې دي هلته به منډه وهي ځانونه به منډې نه وهي او هغوی به ورو ورو ځي کله چې طواف وکړي انسان اوس خو بغیر احرامه نه پرېږدي نو احرام خلقه چې بیا را د نکی عبارت هغه اوس را د نکی دل سیدی نه دی سی هغه بیل خبره اوس بعضی کسان داسې چې طواف وکي عمره نه کوي صرف طواف کول غواړي نو هغې راشي بیا صفا مروه وکي ما څو کسان داسې لیدلي دي حالانکه داسې نه ده کله چې عمره کوي نو هغې کې به صفا او مروه کوي کله چې عمره نه کوي صرف طواف کوي نو مکه وه چکرې وي او بیا به د هغې نه بعده مقام ابراهیم نه وروستو دوه رکعته کولي او څنګه چې ما مخکې طریقه وښوده هغه شانته به کوي هغې سره طواف سره صفا مروه نشته الحمد لله د الله په فضل او کرم سره بغیر د څه تکلیف نه تقریبا درې نیمو ګنټو کې زمونږ عمره مکمل شو میاز کې پکې دوه مونځونه راغله د ماښام او د ماسخوتن بلکې درې پکې راغله د مازدیګرم په لاره کې وکړو او د هغې نه بعد ډېر رش و د رش د وجې نه تقریبا درې نیمې ګنټې په عمره باندې ولګېدې اوس زمونږ اخري اووم چکر دی په مروه کې دا مروه ته خیژو او اخري چکر دی دینه بعد به خپل ویښتې چې کوم دي هغه واړه کوو یا کټ کوو یا گنجې کوو او نبی صلی الله علیه وسلم درې ځل دعا کړې ده کوم خلک چې بالکل گنجې کی بالکل ویښته ختم کی او که څوک واړه کوي نو هغه هم کولی شي ګناه نشته خو دعا یې درې ځل گنجې ته کړې ده بل خبره اهم خبره دا ده چې دلته ویښته کټ کول دا مناسبه نه ده ځای په ځای تاسو ته بورډ لګې دی چې دلته ویښته مه کټ کوئ هغې باوجود هم چې څوک کټ کوي نو دا ډېره بده خبره ده او بله خبره دا ده چې بعضی خلک دلته ولاړي په قینچي باندې دلته یو دوه ویښته کټ کړي یو دوه دلته کټ کړي یو دوه دې خوا کټ کړي بس وایي زمونږ ویښته کټ شو داسې نه ده ټول به برابر کټ کړي یا به فول کټ کړي یا به پغند مشین کټ کړي چې څنګه ستا ته آسانه وي او اخره کې یو تاسو نه پین دی چې کلم عمرې له راتلی نو ماته خصوصي دعا کوي او خاص کر مسلمانانو ته او دې
دي زيتا دي بلدتا دعاء كوي شي الله امن نخرب دي زي امن الله رب العزة نخرب.